سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو به ټول روغ او جوړ یاست. نن غواړم تاسو سره په دې شارټ ریل کې څنګه کولای شئ یا څنګه به وکولای شئ چې تاسو په ایم اس اکسل کې اول نه بلکې دوهمي رو ته مسلسل څنګه کړئ فارمیټ ورکړئ یا فرض مثال رنګ ورکړئ یا تغییرات پکې راولئ. تاسو به یوازې شی وکړئ ټول هغه ډیټا چې تاسو غواړئ په دې کې تغییرات راولئ هغه انتخاب کړئ. کنډیشنل فارمیټینګ باندې کلیک وکړئ، هایلایټ او سیلز رولز یا بلاندې راشئ مور رول باندې کلیک وکړئ. په دې ځای کې به تاسو وروستنی کمانډ چې دی دا انتخاب کړئ. ورته فارمولا کې بلاندې ورته نوشته کړئ مساوي کېږي موډ، بیا به قوس سټارټ کړئ، تاسو به ورته نوشته کړئ رو، قوس خلاص او قوس باند، بیا به تاسو کما دوه قوس باند کړئ. وروسته به راشئ فارمټ باندې به کلیک وکړئ. دلته هر رنګ چې تاسو غواړئ چې پرې اپلای شي هغه به انتخاب کړئ، اوکې ووهئ. نو دا اسانه لنډه طریقه ده. که چېرته مو دلیل خوښ شوی وي درسره لایک یې کړئ، له ملګرو سره یې شریک کړئ، زما د فیسبوک پیج درسره فالو کړئ او زما د یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ تر څو چې زموږ له نورو درسي پروګرامونو څخه برخمن اوسئ. تر بیا ښې چارې د الله په امان ښه وخت ولرئ.